Ma se che c'andi?
او دا میانو والا دې چې کوم نن چټیل چې کوم دې وخت دې ما خام میان دا پی ولمن نکول غریش او دا ګل محمد دغه دې نارنجي والا نارنجي ترکانډه چې کوم دې سور خيستر وته وګور کنه دا سي خيستر لک تاسو لیدلې ته وګوره جوړې کو ها اوس شو دا شباتان پښه واسانه کړه واسانه کړه خو ګور بابوله دارا بابو رو پروٹی دکان نے کہا بابو ہاں سبزی والا نہیں سبزی پیروشتے بابو دا بابو سبزی پیروشتے بچان دیے مسارا دیو را تختی دلی دو دوبه سعودی را تختی دلی دوارا دا دوارا را تختی دلی تشری ما بیری تشری تاقا محامخت پیٹرول دکان دی باش شویده